بسي هم كلا خبلي عطا ورنز دي كري سڑي دستر گوخ کے چھ دیا پوگو خورم زه تاسره یو ضروری خبره کوم. کدا خبره د ماشوم متعلق ته نو بیا ماته موایا. خو ولې د دینه تاسو ته څه مسله ده؟ زه د ماشوم ذمواري لا نشم اوچتولی. اول تاسو کومه ذمواري اوچته کړې ده؟ ټولې ذمواري خو د پاپا په سر دي. د ماشوم به لوی شي خورم، د ده ټولې ذمواری به زه اوچتوم، د ده پرورش به زه کوم، دې دپاره به تاسو ته هیڅ نه یې کول. ماشوم خو به هم زما یې که نه، او دا وخت زه ماشوم نه غواړم. د دې څه وجه ده؟ ما ته په ویلو باندې هیڅ هم نشته. په دې به ته خپله په تکلیف کې شې او زه تاله تکلیف نه درکوم. زه وجه معلومول غواړم خورم. ګوره، تا سره واده ما د پاپا په وینا اوخو کړو، خو اوس لا ما دا نه ده ډیسایډ کړی چې زه به تا سره ژوند تېروم او که نه مخکې به دې پرېږدم. نو تاسو ما پرېښودل غواړئ؟ څه وویم، د دې علم خو به خدای ته یي چې وړاندې به څه کېږي. دا ضروري نه ده چې زه دې پرېږدم. دا هم کېدی چې د وخت تېرېدو سره ته ما پرېږدې. اوس خو لا مونږ ازاد یو، خو که ماشوم وشو نو بیا خو به مونږ ګیر شو او بیا به زه تا نشم پرېښودی. زه نه غواړم چې زما بچی د سنگل پیرنټس سره وخت تیر کړي. پښته پیرنټس کې د هغې نه محرومه اوسېدل یو لوی عذاب دی چې په ما تیر شوی. نو څه غواړې؟ بس اوس دا چپټر کلوز شو، اوس به د دې باره کې بیا خبره نه یي. او که چېرې ته غواړې چې ته دې په دې کور کې، نو بیا به د ماشوم متعلق خبره نه کېږي. دا والا زما ملګریا چپس خورا، اے ون کوالټی والا چپس. سو شو دومره خاموشه ولی؟ خیر خو دی کنه یار کاشف، لایف کې یو پرابلم راغی یار. هغه رابیه د وړو بیماره ده. زه دا څه پرابلم دی؟ دا خو ګوډ نیوز دی یار. مټای کم ده؟ ته دا ټوکی ګڼې. زه سیریس یم یار. فلال ما ته ماشوم نه دی په کار. هغه زه خپله بیچلر ام، لایف انجای کول غواړم. که ماشوم راغی نو خامخا به باوند شم بیا. نو را دې شي کنه ماشوم مړه، تا ته پرابلم څه دی؟ پاپا دې شته کنه سنبھالی وې؟ او په دې باندې تر هغوی نه پیسې مغستی شي او مالی ټریټ هم راکولی شي. جی نه، داسې هیڅ هم نشته دی.
زه خو تاله دې دپاره راغلی وم چې ته ماله د دې پرابلم سه سلوشن راوباسي. تا ته خو پته ده چې کلم څه مسله وي نو زه تاله راشم. نن سبا دور کې خوړو پرابلم شته نه، په پیسه هر کار کېدی شي او دا کار ډېر په اسانۍ سره کېدی شي. څنګه؟ اپا ما پرېږده، زه به درته ویمه. پاپا جی راگے سکار دے ماں سارا جی تا سن میں یو تپوس کولو لگ پرسنل سوال دے پرومس ہو کے چھ مائنڈ کوئی بنا بغیر دا سوال دا اور دونا دا دانشم ویلے چھ زما جواب بسی زدہ خورم ماما برا کی معلوم ہو لغوارم چرت داخا ز تیرے شوی خبری او یادون نہ تازہ کو ز کز لوست کتاب دوبارہ نل ول ام سوری ز ستا سو دا سوال جواب نہ شندر کول امید لرم چتا سو دا سوال دوبارہ نہ کرو خوشخبری دا او تاسو هم داسې ناس یې ما ته دا وایي چې زما مټایي چرته ده بېوقوفي د ماشوم د پیدا کېدو نه پس ته مټایي ویشلی کېږي اوس یې څنګه وویشو مورې زما خو دا خوشحالي اډو اسمیږي نه زه هم اوس رابې سره ملاوېږم زه دا ګورم چې هغه څنګه ښکاري بالکل لیونی اوس خو به په کې لاسه فرق نه راغلی هم هغه شان به ښکاري زړه خو زما هم غواړي چې زه رابې کره لاړه شم هغه ووینم خدا غید کو رسول سوچ کوم نو پاتی شما ای سمنا زخو اکسر لی یوازی زم در آبی کارا ما تو خو سوکم سنوی یو کار کو تا سم رازی ما سر لار شه زم گرم چی در آبی سر در ملاوی دونم سوکی ساری او اسیم که تاسو ما سر نم رازی زم یوازی لار شم اس نا رابیه ویلی دی چه غو خورم با پخپل کمال سیب تدا ویل غواری چه غی ور تو وینو بیا بٹو لاشو مارکے دا پارا سدی موری دس مصیبت تے رابی را تویلی دی چیو سو روز کی باغ بخبل راضی دلتا موری ما خو دا سوچ کو چھ درابی ب زوی کی کی کلو ر ٹوینز اپ کی دیشی او غی بوالے سے نام اخلی انٹی کترو ر سوائے تا سو لی منے شو خوش آلینا پاپا زستا سو مدد وکم دا کټای سلو بیٹھو غینه دی
چې تاسو یې کول غواړئ، دې لپاره د خاص تجربې او ټریننګ ضرورت دی. پاپا، زه ډېر بور شوم، پلیز کار ته مې پرېږدئ. هغه تاسو زما وایټ شرټ لیدلې دی؟ ملاویږي نه؟ ما ستاسو په المارۍ کې لیفټ سایډ ته هینګ کړی دی، تاسو وګورئ ملاو به شي درته. زه خو د وختي نه لټوم، نه ملاویږي. پلیز راشه زما هیلپ وکړه. ما په خپله هلته هینګ کړی دی، خورم تاسو یې وګورئ، تاسو ته ملاو شي. تاسو ولې روانه که دته نه ملاویږي؟ یو منټ. زما د ډاکټر سره خبره وشوه، ته به هر درې ګنټې پس داس کې سهار پورې بار سره ټیک شي. دا به زه نس کم، پتا به هیڅ هم نه کیږي، نه به درته نقصان درکوي او نه څه تکلیف. چې تاسو څه غواړئ زه هغه نه غواړم، داسې به نه کوم زه. څه چې زه غواړم هغه به ته خامخا کې. تاسو بشکه ما پرېږدئ، خدا سي وکړ هم نه کوم زه. که دې پرېږدم نه پرېږدم، دا یو بېلې شو ده. فلحال مال دا کیسه ختمول دي او خامخا به ختمو. څه کوې؟ زه به نس کوم. دا صرف دا یو دوای نه ده، دا سي ډېرې بوتلې چې زه به دلته تیار کړم او ګورم چې ته څنګه نس کې. زم ګورم چې تاسو څه کولې شي. دا زما ماشوم دی او ما ته حق ته چې زه پرېږدم وکنه. نو زما هم بچی دی، ستاسو زما هیڅ حق نشته چې دا قتل کو. د دې د یو سا حفاظت به کوم زه، سب هم بنه کوم. که چېرې ته زما خبره نه منې نو بیا اوسه د دې کوره. زم دلته اوسېدل نه غواړم. چرته روانې ته؟ په بل زه مو هر څه ورته وایم. ولې؟ ستا واده ما سره شوی دی او چې زه دې نه ساتم نو هیڅوک دې نه شي ساتلې. راچې پرېږده مالته. باجی، تاسو ته پته ده هغه زینت باجی چې ده کنه د دوی مې کوڅه کې اوسېږي او د ډېرې غټې کورنۍ لور ده. د هغې تره چې دی د بیلو په آفس کې غټ افسر دی. نو زه څه وکړم؟ او ته دا ټیبل ولې نه صفا کې؟ وګوره سم ریګونه پې جمع دي. باجی، دا خورې خزلې خو هوا سر راځي او زه خدای ته دا خو نه شم ویلې چې هوا دې بنده کړي. د هرې خبرې جواب راکول ضروري دی صفیه، چې ته صفایي وکړې نو پاکېږي به. جی باجی. باجی، سینت باجی نه ده ډیره زیاته ښه ده، ماله تنخوام په وخت راکوي او چې ما لږ ساعت ته میزاره کړي کنه نو د هغې د 1500 خوسې راکړي. ویم خدای ولې ډیره تیره ورکړې ده او د زړه م ډیره زیاته ښه ده. ډیرې ډوزې موله څوک هم دومره پیسې نه ورکوي. وای باجی، د تا ته څه دروغ خو نه وایم، خاندانی خلک هم داسې. او باجی، پرون هغې ماته وی چې په دومره کورونو کې کار کې ستړي شوي وی، څه به کور ته ځي او خلې پخلې به کې. او ظاهره ده خاوند بچی دیم په کور کې دي. باجی، زینت باجی زړه چې دی د سرو دی د سرو. هغې فریج کولوکو وته کبابا او پخ کړې مال راکو. د خاندانی خلکو د خپلو عادتونو نه پیژندګلو کیږي. صفی، مال دا مه وایه چې تاله څوک څه درکوي او که نه درکوي. پوره ورځ دومره خبرې کوي چې زما مازغو وخوري او د ټک کار نه. ته که ته زما په کور کې کار کوې نو ماته ووایه، که نه کوې چې زه بل څوک کارواله وګورم. باجی کوم لګی یم؟ لکه د ملکې کینې او ګپونو ته اړمه شي. خورم، دا زما د کور لار خو نه ده، تاسو ما چرته بوځې؟ فکر مه کوه، کور ته به دې مرسوم، خو د کار کېدو نه پس. خو تاسو ما بوځې چرته؟ ما تا ته ووی که نه چې کله کار پوره شي نو کور کې به دې پرېږدم. فکر مه کوه، ډاکټر هم ښه دی او کلینیک هم. زه به داسې نه کوم. خورم، ګاډی ودروې. داسې به کېږي او ګاډی به هم نه ودرېږي. خورم، ګاډی ودروې. ابي، ابي، ورابي. کاکا سر، زه تاسو ته لار ښیم چې چیرته ځم.
شو داجني خبر نه ده شوی تاسو پریشان کیږئ ما هغه رابیا خفه شوه او راغله خفه شوه رابیا خفه شوه او د کور نه راغله زه خو په دې پوه نه شوم داسې څنګه کیدی شي جی هغه شوي سو هغه تاسو ته خو پته ده کنه چې د پاپا خپل طبیعت دی رابیا زیدو کو کټوی پخ کړه د پاپا خوښه نه شوه او پاسې دې لاړه دا خبر پر رابیا باندې ښه ونه لګېده او خفه شوه هغه ما ډېره پوه کړه خو بیا هم پوه نه شوه خفه شوه دلته راغله او زه هم ورپسې راغلم تاسو ته څنګه ښکاري لکه چې زه دروغ وایم څه نه نه داسې خبره نشته اصل کې رابیا داسې جینې ده نه د کور نه په خفګان راغله دا څنګه کېدی شي انټي پلیز تاسو رابیا راوغواړئ خبر ورسره کوم راولمې پته نشته ده نن سبا جنکو باندې څه شوي دي برداشت په کډو پاتې نه شوم جنکو لا ډېرې خبرې نظرانداز کول په کار دي جی بالکل تاسو بالکل صحیح وایئ ګورئ کنه پاپا خو مشر دی زه پویولی نه شم رابیا خو پویولی شم کنه هغې زما منل نه ځکه ورپسې دلته کور ته رالم رابیا دروازه کو لوکا بچی دروازه کو لوکا بچی زیم رابی سو شو بچی په دور خبر ازت کې تا دست خکاری چې دا دونه خبر ده نو ولی نور سو تو خو ډیر هوښیار جینې او ته به داسې کې زه خو سوچم نشم کولی څه ووایې تاسو ته خورم همدا چې ته د اخلي پخلي په خبره خفه شوې او راغلې تا د پخلي دپاره ضد کو او ستا پخکړي کټوی د کمال صاحب خوښه نه شوه هغوی د ټیبل نه پاسېدو او ته پې خفه شوې دروغ وایي هغه داسې هېڅ نه دي شوي چې هغه څه خبره کړې هغه ته سوچ هم نشي کولی هغه تا غواړي چې زه خپل ماشوم په خپله ووجنم یا زما خدایه الله دې نه کی اوري یا الله ته چې څنګه سوچ کی هغه به چیرې ماغه شانو نه کی ها د دې دا مطلب شو چې هغه تاسو ته هر څه ویل او ویلی دي او هغه بالکل صحیح سوچ کوي
هغه څوک ته سوچ کولو والا. دا زما حق دی، هغه به زما خبره خامخا مني. تاسو هغه دلته راوغواړئ، ګرې زه به ورپسې کمرې ته ورشم او خبره به ورسره وکړم. هغه نه میلاوېدل غواړي تاسو سره. هغه زما ښځه ده، ما میلاوېدونه څوک نشي منی کولی. هغه نه میلاوېدل غواړي نو څوک هم هغې سره زبردستي نشي کولی. هغې ته ووایه چې راضي شو، دا خبر دې ما ته پخپله وکړي چې هغه ما سره میلاوېدل نه غواړي. هغه تا سره خبرې کول نه غواړي که نه؟ ځکه خو دلته راغله او پټه شوه. تر کومې وپټېږي هغه؟ ټیک ده، زه اوس خو د دې ځای نه ځم او انتظار به کوم چې زما خبره په ښه طریقه د هغې په مزغو کې کینی. دا خبره زما پاپا پورې رسېدل نه دي په کار. او که چېرې داسې څه وشو نو بیا زه څه غټ قدم هم پورته کولی شم. دمکی راکې ته نو وکه، څه چې ته کول غواړې وکه. خبر زه بالکل پوه نه شوم، اسې خورې خو ډېره هوښیاره ده، خو چې دا اوس پیسه شوي دي ظفره دا بالکل ښه نه کوي. په کار ده چې رابیه پویه کړې وې، خپل کور ته یې لېږلې وې، خو دا ورسره بېله ملګرې شوه. که ته چېرې د خور په ځای وې نو څه به دې کول؟ زما مطلب دی که رابیه ستا خپله لور وه نو په دې حالاتو کې به څه کول تا؟ عمر دې راسره وشو خو دې نه پېژندم، که زما لورم وه که نه نو همداسې به مې کول. دا زه چې سم ویم که نه نو د رابیې د ښې ویم، زه نه غواړم چې هغه دې خپل کور ران کړي. خو زما په حساب کې د رابیې فیصله صحیح ده. خاورې صحیح ده، هغه خو وړه ده نه پوهېږي. تاسو ډاډګیره نه کوې؟ بس ما درته ووي تاسو دا بالکل ښه نه کوې. خپل کور رانول څه ټوکې نه دي، په خپل سم دم کور رانولو پسې راغستې ده. زمونږ دا رانیه خو وخت ته سره کمه کړه ده، خو د رابیې نه مې بالکل دا تمه نه وه. دا د رابیې مسله ده او هغې تا د خپل ژوند د فیصلو کولو حق شته. هغه خپله مسئلې حل کولی شي او تا ته هېڅ حاجت نشته چې د هغې لپاره پریشانه شي. او که ته په خبره نه پوهېږې نو بیا دا مسئله پرېږده. څنګه یې پرېږدم؟ ټوله لانجه خو یې زما سرله ده که نه؟ څومره په ګرانم خپلې ذمهوارې پوره کړې وې. لا سا صورت شوي نه و چې رابیه راغله او بیا راته په سر کېناسته. اوس په لاغم ساتو د هغې هغه راتلونکی ماشوم هم. ای دا ماشوم سره خوشحال مسلی، کله ښه او کله ناخه، بیا یې سکول، بیا یې کالج او کوجنۍ نه واده کې بیا بېله. الا الا الا، دومره لرې ولې لاړې؟ رابیه یو خوددارو جینۍ ده، زما یقین دی چې هغه به نوکري هم وګوري او خپلې ذمهوارۍ به هم پوره کړي. ذمهوارۍ خو بیا هم زموږ دي که نه؟ چې د سهر نه تر ماښامه بهر یې نو د ماشوم تربیت به څنګه کوي؟ او خدای دې هغه ورځ نه راولي، کو په خورې څه وشو که نه نو هر څه به زما په غاړه شي. څه وشو ابدې پته؟ زړه دومره سخت شو. دعا کوه چې د هغې مشکلات اسان شي. پرېږده، هغې ځان ته په خپله ټولې لانجې جوړې کړي. زه ورته د څه دعا وکړم چې دغه شان دلته ناست یې که نه نو هغې به ولې زر طلاق ورکړي. الله دې رحم وکړي. بهرحال څه چې کېږي ګورو به. ته په دې خوش فهمې کې خو نه چې رابیې پسې به بیا رشته راشي؟ داسې معجزې هره ورځ نه کېږي. ای لږ په یخو مزغو سوچ وکړه، داسې جینۍ چې د هغې جنچ یو پیره واپس تلیږي او بل ځلې طلاق شوي او د یو ماشوم د مور سره به څوک واده کوي؟ ما ته ښکاري چې تر مرګه به دا ذمهواري زموږ وي.
خورم. جی جی پاپا. چرته تلی وی؟ هغه رابیا مې د مور کور ته بوتله. د چا په اجازت؟ سوری پاپا، مالته پوس کول پکارو، خو هغې ویل چې په دې کور کې اوسېدل نه غواړي. نو مالم غوسه راغله، ما ویل چې ټیک ده، زه به تاسو ته کور ته بوزم. دلته نه پاتې کیږي. خو ولې؟ هغه ستاسو په وجه باندې. زما د وجه؟ جی پاپا، هغې ما ته ویل چې هغه ستاسو په اصولو ژوند نشي تیرولی، او دا یو کور نه دی بلکې جیل خانه ده. او دا یم وی چې کیدی شي چې په دې وجه ستا مم هم هغې پریښي او تلی دی. ربې داسې وې؟ زما یقین نه راځي. جی پاپا، تاسو ته پته نشته چې هغه څرنګه جینۍ ده. ما ته ویل چې دا کور ورته جیل ښکاري، او ما بل کور ته شفت کا. دار سره بیې وې؟ جی پاپا، ما خو هغې ته وویل چې زه خو یو سټوډنټ یم، زه تا چېرته بل کور ته څنګه شفت کولی شم. نو ما ته دا ووایي چې بل پلار ته دې ووایه چې د پراپرټۍ شیرز در کړي. پاپا، هغه خو ما ډېره پویه کړه، خو چې کله هغه پویه نه شوه نو ما هم ورته ووایي کار څه وشي، خو زه د خپل پلار نه بغیر نه شم اوسېدی. تاسو څه سوچ کوئ پاپا؟ سوچ کوم چې دومره غټه غلطي مانه څنګه وشوه. په لومړي ځل د چا په پېژندلو کې دوکه شو. اے رابیې، تاله د حرم خبره منل پکار دي. دا څه وایې مامي؟ دا هم څه د منلو خبره ده؟ وای دا د کومه غټه خبره ده؟ ای داسې نه چې په دې عزت کې خپل کور خراب نه کړې ته، او د خاوند سره عزت کول څه عقلمندي نه ده، او په ماشوم څه کې دا خو رستم کېدی شي. د ماشوم کوم چې هغه مړ کول غواړي که نه، دا خو بیا کلم دې دنیا ته نه راځي. ښه پوهه یم، خو چې اوس د ماشوم پلار د هغه قبلولو ته تیار نه دی، نو موږ ورسره څه وکړو؟ او که هغه طلاق درکړو نو؟ ته به یوازې دا ماشوم څنګه پالې، څه به کې، اوس یې به چرته؟ نه یم خبر. چې ته خبر نه، نو بیا دومره غټ قدم د چا په اسره اخلې؟ هر ماشوم خپل قسمت ځان سره راوړي مامي. او نو په لارو کوڅو کې توغړېدونکي دغه ماشومان هم د خپل خپل قسمت ډغرې خوري. خدای مکه چې زما د ماشوم قسمت داسې. الله مال خپل لاسونه راکړي دي، عقل یې راکړی دی. چېرته نو غریب وکم، خپل بچی به پالم، په خېټه به موړ ساتمه. داسې کوم عقلتوب مه کوه. دومره د آرام ژوند کو د پرېښودو نو وروسته به ستومانې، او څومره به ته وګټې. د دې غر په شان ژوند به څنګ تېرې؟ او صحیح خدا ده چې د ماشوم د مور سره به څوک واده کوي؟ دلته خو جنکۍ په کورونو کې زړې شوې. بس خپله خوښه دې ده، چې نه پوهېږې نو مه پوهېږه. څومره ښکلې شو پیستی، موږ هم په خپل کور کې کېدو داسې. د لاک یو نیم لاک روپو به یې مات پشي. دا ته اخوا کېدی؟ دا د 1100 روپو دی. کېده بچېب کې السلام علیکم. وعلیکم السلام. کی نه ستاسو دي ډېر مبارک شي. څه خبره؟ د دې مطلب چې تاسو سپر سرپرایز نه ملاو شوي؟ زه پوه نه شوم.
اسنا رابیه چرته ده خپل کور ته لاړه خا زه خو دې خبر نیم رابیه خو ماته ویل نه دي هغې په خپله مرضۍ همیشه دپاره دا کور پرېښه ولاړه څه څه وشو انکل څه څه جګړه مګړه وشوه څه زه په دې موضوع خبره کول نه غواړم ماته افسوس دی چې ما د رابیې غوندې جینۍ خپله انګور کړه اوس زه په هر څه پوه شوم تاسو کینئ چې اوس کېو زما څه ضروري کار دی الله په امان داسې څنګه رابیه لاړه پاسا زه چې ځو السلام علیکم پاپا رابیه یم چې ټولې فیصلې تاسو وکړې نو بیا فون کولو ته ضرورت څه دی پاپا اصل کې تاسو سره د خبرې کولو موقع میلاو نه شوه ما تاسو ته هر څه ویل غوښتل تاسو سره مې خبره کول غوښتل خو خورم ما ته ټولې خبرې کړې دي خورم تاسو ته هر څه وایي خورم بالکل ټیک وایي څه چې تاسو غواړئ هغه بالکل نشي کېدی په یو صورت هم نشي کېدی پاپا تاسو هم داسې سوچ کوئ او زه افسوس کوم چې ما ستاسو پیژندلو کې ډېره غټه غلطي کړې ده او که تاسو ته د خورم شرایط منظوري نو تاسو کور ته راتلی شئ ګنې نو بیا دپاره فون ونه کوي د چا فون و پاپا د رابیې څه ویل زه د هغې خبرې اورېدل نه غواړم دا دې مطلب دی چې مونږ به هیڅ هم نه کوو چپ چاپ په ناست یو تماشا به کوو څه غواړې ته عدالت کې کیس وکړو پولیس کې رپورټ وکړو څه وکړو او څه کولی شو مونږه بابا زه داسې خبره نه کوم خو داسې لاس په نامه ورته کېناستیم نه شو هغوی اخیر دي څه ملک د دې د پلار دی یا د قانون نه غټ دي دی د دوی چې څه په زړه کې راځي هغه به کوي او مونږ به ورته چپ چاپ ګورو هیڅ نشو کولی که مونږ د خپل اړخ نه څه غلط ملط قدم پورته کړو نو د هغې اړخ نه به هغه څه وشي چې هغه به انتها وي رشته ماتېدی شي که د رشتې پروا یې کوله که نه نو خبره به دې له نه راتله یاره رابیه مونږ سره ده دلته ورته څه خطره نشته مسله ورته نشي جوړېدی کله کله داسې خبرې وخت ته پرېښودل پکار دي بابا مونږ خاموشه ولې شو زه خو نه پوهېږم څه ویلې ولې نه شو مونږ او دا خلک دي څوک زه ټیک ته مونږه کوټ ته نه ځو پولیس له نه ځو هغې سره هم خبره نه کوو خو دوی که رتلی شو او سپا سپا خبره ورسره کولی شو په مخ په وله لاس راکاږو او را به شو هسې خو کمال صاحب ډېر اصول پرسته جوړېږي ډېر نه پیس سړی دی دا انسانیت دی د دوی په دې به په هغوی څه فرق پروځي هغوی ته ښه پته ده چې هغوی څه کول غواړي یاره بابا نور که څه نه نو د زړه پړاس خو پیوښ کې شو آینه خو ورته خولی شو تاسو راځئ ما سره ښه که تاسو نه ځئ که نه یو ځل ما له اجازت راکړې زه به پخپله د دې سره خبره وکړم بس امیرا اسمنه کوم په خاموشۍ به د وخت انتظار کوو په خاموشۍ به د وخت انتظار کوو بس چې کله ماته پته ولګېده که نه چې زه مور جوړېدو والی یم ما کې یو طاقت شان راغی زه ډېره اکسایټېډ شوم زړه مې غوښتل چې هغه ته به دا وایم هغه به وایم چې خورم راغلو ما هغه ته ووایې نو د هغه ریاکشن د هغه ریاکشن خو داسې عجیبه غوندې و ستا سخر خو د همیشه نه عجیبه و خو خورم لاله به داسې خیجي ما خو دا سوچ هم نشو کولی خورم نه خو مې دا امید و خو د پاپا نه مې دا امید نه و زما خیال و چې هغوی چې څنګه خبر شي نو په منډه منډه به راشي او ما به ځان سره بوزي خدا سے ہی سنے شو
سو کمال کاکا جی تا تا اگوی وے چھ خورم سوی یہ بالکل ٹھیک تھی اج سوی صحیح وئی ز غلط ہے مال دا خورم خبر منل پکار وا اتر شچ سج حرکت تے بس ظاہرہ خو اگوی دمرا رختونے بادر و ایماندار جوڑی گی او ددن نہ دمرا ظالم خدا د دې خلکو خاندان باندې خو به د بې عزت دی خاندان وبخي پته نشته زما نصیب کې دار څه ولې لیکلي دي کدی شي الله زمانه ناراضه دی یا یزمه کې چولیم داسې موایا الله تعالی به دې په خپل حساب واخلي ته خبرې چې زه ټول نه زیاته خوشاله پسې يم چې زما دومره یریدونکې خور دومره بادر شوه ته چې څنګه په خپل فیصلې باندې کلکه ولاړې کنه رابیه زما خو یقین نه راځي چې پتا کې دومره همت ته چرته نه راغې رابیه یریدون کې وبوز دی لدا خو مضبوطه و سترونګ چې دا هغه مور ده د دنیا یو طاقت هم دا ماشوم نشي مړ کولی زه چې یم په ماشوم به هیڅ نه کېږي صرف الله مانه دا بچی اخیستی شي بې شکه ستا ماشوم ستا نه څوک هم نشي اخیستی او مونږ ټول یو کنه تا سره مونږ به وګورو چې خورم او د هغه پلار څه کولی شي بالکل چې پریشانه نه شي مونږ یو کنه پاپا ما په دې وجه راویې سره واده نه کولو خو تاسو زما ډو منله نه که تاسو منې او که نه منې خو مینټلټي پکې په مینځ کې ضرور راشي مونږ ته به د دې سیس پروا نه وي خو د رابیا مینټلټي ډېر لوور کلاس ده دا د ښکاره شوه زه ستاسو دلایلو سره اتفاق نه کوم ضروری نه ده چې څه د خاص کلاس جینیر ډیمانډنګ وي ډیمانډ خو ډیمانډ وي څوک پیسه ډیمانډ کوي څوک وخت څه مطلب دا ستاسو څه پرسنل ایکسپیرینس دی سر نه سما یو مثال در کولو بهرحال زه خپله غلطي منم ما ډېره غټه غلطي کړې او پړومبي ځل مارا چا پیژندلو کې دوکه وخوړه زما خو اوس هم یقین نه راځي داسې ښکاري چې د هغې کور والا د هغې برین واش کړی دی خاص طور سره د هغې خور چې ډېره شارپ او تیزه جینۍ ده نه پاپا رابیه خو د اول نه داسې وه ما خو پړومبي نظر کې پیژندلې وه خو تاسو ته مې ځکه نه ویل ما یې چې تاسو خفه نه شئ او هغه خو ستاسو د اصولو سخت خلاف وه مسخرې به یې ورپسې کولې زه طلاق پیپر تیاروم که وکیل صاحب وغوښتې نو ورشئ ولا جی جی ضرور اوس رابیې سره د روغې هېڅ گنجایش پاتې نه شو ابدې کور ته اوس کله نه راځي که سبا ماشوم لکشان لوی شي د هغه پلار د هغه قانوني وارث دی هغوی ته نه د عدالت په زور هم ماشوم اخیستی شي زه چې کله یو خبرې پسې ونښلم هغه بیا سر ته رسوم زه به علات منلو والی نه یم کم تعلیم کم تربیت په د کومو اصولو خبره کوئ تاسو دو مخیزه تاسو په ظاهره سو په باطن نه بل څه زه دغه نه کوي زه تکې دا زما فیصله ده رابی هم فیصله کړې ده او هغه په خپل ځای صحیح ده ځکه هغې سره مونږ ولاړ یو چې هغې فیصله کړې ده نو مونږ ولې په سوچونو خپل دماغ خراب کړو حضر راځه زه تا پسې راغلی یم چېرته به ځو ظاهره خبره ده چې کور ته به ځو ووایه چې رابیې دا خبره هم کوله دا کور دوی ته د جیل غوندې ښکاري ووایه ما له د کډنیپ کولو چل هم راځي